السلام علیکم درنو قدرمند دوستانو جهانگیر بازای ستاسو په شایسته او په درانه خدمت کې حاضر دی دوستانو پروگرام خیبر بیش تاسو خبري اسمو ژرکله پروگرام خیبر بیش کې ستاسو شش ټلیفونونه شش پیغامونه تر خلکو رسو او ستاسو د خوښ ستاسو پوری سندری ستر تاسو پوری در رسو دا صورت وایسته چې تاسو څنګه یاس روغ جوړ او ټیک ټاک یاس په نور خو نیم خبر لیکن د کوټي خلک به یقینا هم ډیر خوشاله وي ولې چې نن موسم چې دی هغه ډیر سوړ او خوندور دی او کوټه چې سړه نه وي نو بیا کله کوټه ده د کوټي موسم هر کله چې سوړ وي نو بیا د کوټي خلک چې دی هغه خوشاله وي او په سکون باندې وي ډیر ښه خوند کوي چې ششایسته سوړ موسم یې د باندې او په کمره کې هیټر لګیږي ټول دوستان سره ناست وي ټي وي ورته پرته یو په ټي وي باندې خیبر ټلویزیون وي او په خیبر ټلویزیون کې پروګرام خیبر بیټس یو پروګرام خیبر بیټس کې عبدالحی آرین او جهانگیر بازی ناست وي او ستاسو د خوښې سندرې تاسو ته لګوي نو یقینا به هم تاسو په دې باندې ډیر زیات خوند اخلي دوستانو دا وخت زما سره هم دغه رنګه ماحول دی زما سره هم یو ډیر ښه دوست یو ډیر ښه میلمه یو ډیر ښه کوربه د خیبر ټلویزیون عبدالحی آرین یاست او شنې ترخې شنې چې دي هغه هم پرتی دي السلام علیکم آرین وعلیکم السلام جهانگیر ملګر ستړی مسه ګران دوستانو زما له خوا زه هم تاسو سلامونه قبول کړی دوستانو د نن پروګرام ډیر ښایسته پروګرام دی تاسو دا پروګرام مخته هم کتلی ولی او اوس هم نن تاسو دا پروګرام ګورستا پروګرام خو اوس دی د ټلیفون له لارې زخته له موږ سره په دې کې تماس ساتلی سیز موږ د ټلیفون کم شمیر ده دا د موږ سره 2833330 یعنی 2833330 ارینا د شم موسم د یخ موسم او د خوندور موسم د میوزیک سره د سندرو سره یو ډیر ښه خوندور تړون دی دا راته وایي چې ته څنګه میوزیک یو ګیټار میټار یو بانسوري یو شی والی څه کنه او څه درته ووایم یقینا بانسوري ډیره خوند راکوي هرمونیم څه کوم دی هغه مو څه ژغولی دی دلته یو وخت لاړلو یو استاد ول هغه ځخه موږ هرمونیم زده کول غوښتي زه یو زما بل ملګری اسد خان خو لیکن هلته زموږ ورغه یو دوی ورځې خو ده راته وژغولی له هغه بعد راته ووایي تاسو داسې وکړئ د خپل هرمونیم بندوبست وکاسته د دې لپاره ستاسې په هغه باندې ډېر ښه کولی سندرې کله وایه که نه وایه اکثره خو د ځوانان چې وي هغه اکثر په ایکړه کې چې ناست وي سندرې پورته کوي تا کله په محفل کې هم سندره ویلې ده که نه محفل کې داسې د خیبر کله پروګرام داسې پخوا یو دوه پروګرام ول دی ځای محفل سې څکم موږ د هاسټل لایف سې ولی هلته به یقینا موږ اکثره ملګر به ناست ولو بیا موږ سندرې مندرې سره ویلې خو دا یو شی دی چې هر وخت سپارې رسوم له ځان سره سندرې وایم د اسټر لایف ته هم چونکه د اسټر لایف ځوان تیرې زه هم یو اسټر لایف ځوان تیرم دوړم او ته د یونیورسيټي سټوډنټ یو د اسټر لایف کې اکثره زموږ کوم دوستان چې وي بانسري وي سو ګیټار وي سو اترونو ځکه یو ډیر چې د انټرټینمنټ کوي لیکن کله چې پروفیشنل لایف ته راځي نو د ګرد شان ځینې پاتې د دې سواجه دا خو مخل بدبختی ده یقینا بدبختی ده میوزیک څه کم دی هغه معاشره ژوند کوي میوزیک و انسان ته څه کم ده استیتیک سنس کوم ورته کاږي خوشحالي او دا معاشري تور کوي که څوک میوزیک له معاشري ځخ لاړ نو دا ټول شان له معاشري ځخ ځي او معاشري کوم دمړې معاشري په شمار باندې راځي خو کم څه د اسټل خبره تا وکه په اسټل کې پیدا شي دي سی په اسټلانو کې اکثر دوستان سره کوم دی هغه سندري وای یا داس میفلونه جوړوي لیکن بارس دی راوځي په دې کې ډیر کم خلک سی هغه ته پلیټ فارم ملاو سی یعنی زبر دا خبره په لنګ لنډ توګه باندې وکم سی واغه ته پلیټ فارم نه دی ملاو سی پلیټ فارم بالکل پلیټ فارم یو ډیر غټه خبري عبدالحی آرین او زموږ خیبر ټلویزیون چې دی هغه خاص کر خیبر او دا ینګستر دا کم ځوانان چې دی واغه ته ډیر زیات یو پلیټ فارم یې ورکړی دی چې دوی مخته راسي او ښه سندرې وایي زموږ د کوټي هم ډیر ښه سندرغاړي دا وخت ستا او ډیر ښه یو ډیر ښه خپل د دوی خپل جوړ کړی چې کوم موسیقي ده هغه هم ډیر خوندوره ده دا وخت زموږ سره د وحید اچکزي په ژغ کې یو آرینا یو ډیر خوندوره سندره تیار ده نو زه د وحید اچکزي په ژغ کې دا سندره اورم یقینا مخکولی ژبه او بولان ښکلي دي جر له زیارت او چمن په ټول جهان ښکلي دي
کوی داس مخولی جوباو بولان کولی دی جرل زیارت او چمن پټول جهان کولی دی پټول جهان کولی دی پټول جهان کولی دی پټول جهان کولی دی